بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم گرانو کتونکو ماتوي پریشوي خان تاسو ګوري په خیر پختونخوا په هم پښتو ون مانه گرانو کتونکو as usual نه صرف پریشي بلکې موږ پورا ټیم تاسو په خدمت کې حاضر یو گرانو کتونکو لشکو یخني ورځ پورز جاتی جي پورن مشام کو ډیره زیاته یخني وا او ماته لګي چې باران لاندښت خو یخني ډیره زیات اسله پون شپې ما ډیره زیاته یخني کیدا ادروایز تقریبا خپل کزخ خبرو کو نه ما تاسو په چې ما خپل یو کانل د ډاګز دی روز کم از کم 8:30 پوری ال ٹائم سپینڈ کو پر ہم دیر جاتی ہے خو ائی تھاٹ لائک 7:30 مت پکا جو کورت لاڑ شما نو لک یخنی چکم ادا خو خلش کو خوش کا یخنی دا بارانوں نشتا سموک چکم صورتحال دی اغا شانتی دی او بل باران سٹل نشتا ورے جی خوری جی راشیلا سڑا سلی رہی سی لاڑا سی خو بارانوں نو امکانات لا فی الحال دے ہفتے چکو نشتا کی دیسی کمنگ ویک چ امکان اوشی بارانوں نو وال بل گانوں کتن کو تا سچ کم دا لیٹسٹ اپ ڈیٹس شیئر کوانا وانا دا تقریبا منډي او چکم دا سنډي 13 ودی والا غنو کتن کو زب خبر کوم جنوبی جرمنی والا اغه کی ډیر زیات چکم دا خطرناک حد پوره برف باری سٹارټ شوه دا جے سره پورا چکم جنوبی جرمنی وال خلک تی ډیر زیات متاثر شوه دی ایون کی خلک تا حکومت ل جارم دا سخت احکامات ور کړی شوه دی چتا سو برائے مهرباني خپل خپل کورونو کې آرام سره کینو بیکاز بهر روډو نه بلاکس ل ټو چکم دا هوائي پر وازونا ادری دل کز خبر حکم نو اگے چکم دا ٹرین والے چکم راستے دی چکم بسز والے چکم روٹس دی اگر ٹول فی الحال بند کر او بل گرانو کتن کو ال چکم ایئرپورٹ مانے خلق راغلی وو مطلب چکم جنوبی جرمنی کی کم خلق پہ ایئرپورٹ مانے سٹک شوی دی غریبان پہ ایئرپورٹ مانے پہ انتظار مانے ناس دی ہو دینا علاوہ چکم دوسرا بل آپشن نشتا او اس چکم دی ٹول پروازونا بند شوی دی التا فٹ بال وال چکم دا میچز وو اگر ٹول چکم دا فٹ بال میچز ہم کینسل شوی دی او پروازو را سے کم خلق غریبان چې ایئرپورٹ باندې ناس دي آ غریبان داوي چې واپس کورو ته تلګ پاره مطلب بس سرویسز خټول بند دي نو واپس کورو ته تلګ پاره موږ پخپل بلچو نا برف چکم د لری کړه بیا موږ ټکسیان چکم د ټکسی ډرایور تا ریکوست کړه لری لری د خلک راشي موږ د خپل کورونو ته واپس موږ ډیر خطرناک حد پورې چکم د برف باری روانه ده او ټول ټول شپه روانه دي سر چکم سحر شپږ بجې پورې برف باری کیږي نو ډیفینیټلی خلک چکم دی واقعي ډیر متاثر دی بل غنه کتن کو خبر او کما آن لائن چور هم کارون دی اگر ټول ذات متاثر شو ټول بنشه وی دی چور هم دی وخت رګی دی راستے دی اگر ټول بنشه وی دی جسٹ بیکاز اف دا خطرناک حد پور چکم دا برف پای نه وندا بل غنه کتن کو ال چکم خلق دی او مطلب چکم روټین دا روټین وا چکم یو انسان ول چکم چلی اگر ټول سسٹم بنشه وی دا ال تا کرسمس تیاران ډیر زور شور سره سٹارټ شوی وی خو اوس د برف پای نه وچ چور هم کرسمس جگم بارازارو نه گرم شوی وو اخال کو کرسمس تیاریانه کولی اغه ټول بازارونه هم بند شو فوټبال میچز کینسل سل غانو کتن کو ډیر زیات بد حالات تھی هلتا که خبرو کوم دو وای چې 30 مطلب هفته ما شام نه واخل دو 30 تو 40 سانتی میټر برف نور هم با چانسز چا نور بم ذاتیږي مطلب دی به نور دا دور برف پر راځي په دې وخت او دا هفته نه سلسله جاری ده او سټیل دا سلسله چې کوم دا جاری ده غانو کتن کو الته کوم رهایشی خلک تھی او بل پولیس تا داو ویلا چې مختلف چکم د کار اکسیډنټس للاسا تقریبا 5 افراد شدید زخمی سلی دي او بل جامن چکم د بیشتر حصہ ټول چکم د اوورال خبرو کو نو ټول برفباری لوجه منجمد شوی دا درجه حرارت چکم د اغه ډیر حد پورې یخ شوی دا خلک ډیر متاثر دي کزه خبرو کوم نو دا حالات چکم دي دا پتن صدا بکلا ټیکیږي خو فی الحال چکم جنوبی جرمنی ول خلک دي د برفباری للاسا ډیر زیات متاثر دي زندگی سرکل ټوټل بنس لینو هوائی راستے بحری راستے بل چکم دا خبرو کو دا ٹرین سفر مفر آن لائن کارونا ہر شے بن چی وی نو ڈیفینیٹلی اغه زندگی چکم دا یو سرکل دا اغه ډیر حدا پورې متاثر دا او پتہ نشه دا متاثر وکړه چټو ټیم پوری بل ګران کتن کو خبره بتا سو یو لیٹسٹ بل اپڈیٹ در کومه فلپائن چې شدید زلزلې جھٹکی راغلی دي د سرا پورا ملک چکم دا حکومت له طرف نه دا سونامی چکم دا وارننګ ورشه دا زلزلہ ډیر نقصانات کې دیشي پر ریکٹر سکیل ما چکم د دیوال مقدار نوٹ شوې ده چکم د دیوال شدت نوٹ شوې ده هغه د 7.5 نو دا چکم دا جاپان
جاپان کے پورا دا سونامی کا خبر جو کمن زلزلے ول شدت جیر زیاد شوی دا نوخه لکه خلل اس ډیره متاثر دي او چې کوم دا افٹر شاکس راتلک ول سلسله دا هم جاری دا او خیر وی لکیږي چې دا زلزلہ با کې دسی دو نور هم زیات سی خلک کوم دې نړۍ ته متاثر دي مختلف بلډینګان چې دلی دي مختلف سيزونه بربادي چې لګیا دي ځکه دا زلزلے چې کوم دا شدت اغه ډیر زیات او فلپائن خلک هم ډیر متاثر دي ګران کتونکو دنیا حالات کو ډیر عجیب روان دي چرته طوفانونه دي چرته خدا نه الله دې معافيو کې زلزلي دي چرته برف باري ده نو دا چې کوم حالات تاسو پورا دنیا کې وینو کم جته فلسطین خبر وکما کم ظلم په اغه روان ده نو دا الله طرف نه ګانو کتونکو موږ ته لګ اشاره خدای پاک راکړي چې مطلب یو هستی ده یو داسې سسټم دا چې دا پورا کائنات چلی موږ انسانان دې وخت که زه خبر وکړم نه موږ جانونه خدای پاک جوړ کړی ده نعوذ بالله موږ جان نه ډېر زیات سمټایمز فرعون غوندې بیهیویر اختیار کوو یو بل سره یا یو بل ملکونو سره یو عجیبه غوندې پالیټکس یو ګیم یو بل ملکونه بربادونه یو بل خلاف یو نو پروپاګنډي کونه او ظلم زیاتی مو شروع کړی ده نو خدای پاک دا هر څه ګوري که ما دا فلپائن خبر وکړه که ما خبره د جرمني والا وکړه که اوورآل دا اوس که ویدر خبر وکړم نو ګلوبل چې کوم وارمنګ چې زه خبر وکړم نو پورا دنیا چې که زه د ویدر چې کوم لیټیسټ اپډیټ ده نو دسمبر میاشت ده دې میاشت کې دونه سخته یخنی او دونه زبردست یو قسم موسمی خو ستیل که تاسو وګورو نو پاکستان چې هم دا پیرا دسمبر میاشت سټارټ اصله خو هغه سې شدید نه خو یخنی ده بلکې المر ګرمي په شان چې کوم د المر هغه سې سخت هم ده که تاسو موږ یوې بجې نه وخته درې بجو پر المر وګورو المر ډېر سخت ده هغه یخنیانو باندې به دسمبر کې موږ به ناست وو نو موږ به مالټې خوړلې په چت باندې موږ دھوپ ته ناست وو بیا په سر باندې به تیل لګول فیملی ته به مو ټایم ورکولی خو اوس چې کوم د صورت حال لږ ډفرنټ دي کیدای شي بارانونه پس موسم لږ بهتره شي خو که اوورآل وګورو نو موسم تبدیلیانې دنیا چې کوم حادثات را روان دي دا ډېر زیات زمن چې الارمنګ سچویشن ده اوس هم موږ ته په کار ده چې لږ د خپلو ګریبانو کې وګورو لږ د خپل اعمالو باندې کار وکړو لږ دا یو پل پاره چې کوم دا موږ بدنیتی ساتو بد سوچ ساتو دا لک بدل کو ګرانو کتن کو پروگرام ما شروعات کو زکی تبا ورجن ما زکی تبا پروگرام چه هر کلی وای ما سړی مصیب ورتا وای ما او نن بزکی نه پد کوچ آیا نن زکی مونتا کم مرسی پیور دخو ګرانو کتن کو زکی بز تعریف زکه کومه چه پرون چه کما زکی غ فش جوړ کړي و مجتا بیلیو می ډیر ټیسټی وا ما خو ډیر شوق سره خورلا ادروایز زکی غریب ګیس ډیر زت تنګو خو پرون ما ډیر زت تعریف وکړه خیر نه ګرانو کتن کو زکی ته ورجو هر کلی ورتا وای ګډ مورنینګ ورتا وای السلام علیکم زکی څنګه طبیعتونه مزاجونه دي خدي وعلیکم سلام پریشت فرست اف ال تھینک یو سو مچ تاسو ما لغون تا ډیر زات مو دا تعریف کوله چې ما ډېر خسته ولګی دا او موشا دو ماشا وا دا نو خیر نوک جو خبر لګیای کنه او مو بس چټ چټ لګیای د خسته نن او واکر خسته بس همیشا یو خبر کول غواړم همیشا سکم ډیر زات خسته کار نن کم نر نوم ډیر کم کلر چول ډیر خسته کلر دی او ډیر ماشا ډیر خسته خر سکم خار دا خو لغون ته دا وړو غون ته خبر او پریشه بل او بل خبر دا پریشه نن ما سره واقعي تاسو کم دا خبر وکړه دا موسم او ویدر ویدر حواله سره کنه واقعي پاکستان د دې تقدیر کا تار کې کم لاست کم یار خبرو کو آئے کې د دې کم دا کم ویدر روان دي ټیم ٹوٹلی پاکستان کلائمیٹ ویدر چینج شے ویرے ٹوٹلی کنا اور ڈیر زیاد چینجنگ بکی رالے کلائمیٹ چینج دا کنا اس کا تاسو گورو ناغا یخنی نا دا دور آغا سے کم شدت ہو زکی ہو ساغا سے نا دا بلکل پریشی واقعی ساسو خبر دا اگری کوم واقعی دا مو دا اوٹومیٹکلی ڈے بائی ڈے کلائمیٹ چینج کی گی ویدر چینج کی گی واقعی دے ٹیم دسمبر میش کی دیو ما لاس پا آغا لسکو کو لاس کم تیر کال تیر شوی پاکستان هغه لیست کو آئے کې ډیر زیات تبدیلی راغله موسم به هغه مطابق باندې او بل نن ما سره شمه پخلی کې ډیر زبردست او ډیر یونیک یو همیشه زما کوشش دا سره شمه پخلی کې نوې نوې ډیشونه او نوې ریسپن انټروډوس کوم او بل ما سره نن کم نن کم شمه پخلی کم ډیش جوړم هر ډیر زبردست یونیک سټایل کې جوړیږي هغه د لوډډ فرایز لوډډ فرایز خبرو کوم دا بیسیکلی دا لوډډ فرایز ډیر مزدار دي دا مطلب دا لوډډ فرایز مطلب دا چې ګولې نه لوډډ دي کچ سیم یار دا د کوم ډراما سٹارټ کړه سهار وختي وختي چې لوډډ فرایز دا جی نو دې چې ګولې یا چې بارود پچا چې نه دا دا پرځ دا پکې ګولې یا چې نه پکې بارود بچم ګر مصالحه پچی دکې دې کې کوم مثالی او دې کوم فلیور به جوړیږي اغه د لاسه دا فرایز لوډډ فرایز به جوړ شي او دا دې کوم ټیسټ به جوړیږي حالګ ډېر ډیفرنٹ وای ډېر مزدار وای او زر زر زلخ مو چې تام لوډډ کوم مواد لازم ما خیر تاسو دا کول شي ولې تاسو دا دې کوم د دې کوم شو
په خیر پختونخوا ډېر غټ اهم یو ډېر غټ کا سو یا کې ډېر زبردست خوشما کوکینګ اول ان بناسپتی چې کوم کچن کاونټر ولا حصہ ته کنه زه تاسو لوډډ کوله کنه مصیبت هم دغه ده زر زر ریسیپی را توایا خیر چې پخله کې فرست اف اول د آلو غان خبرو کوم پریشې زما مشه کوشش کم ځا شم پخله کم پخله کوم اول د دې کې کوم سوز استعمال غي لغون فائدې لغون تاسو لوډو لغون ته بیان کوم د کې څه فائدې دي آلو غان خبر کوم آلو غان صحت والی سره زما اسپیشلی کم دمو خويندې منځ ته وي ماشومان د لاسه ډېر زیات پریشان دي بدې دادې ویټ نه بڑھاوي کی د دې وزن نه ډېر زیات کمزور دي د دې مطلب د اوټومیټیک د ماس ناراضي دا کم اسپیشلی کم ازو والا کان نه کم ینګ جنریشن دا جیم ته ځي او هغه لپاره همیشه وي ایکسرسایز کو کنه هغه لپاره صحیح استعمال کو دې لپاره صحیح سبزیان کی د اسم دا سبزی کګم کم مهن کم مهم کم صدا د آلوګان سبزی کی مطلب یو نه هر سبزی کی آلو استعمالیږي کم کم کا کم ایون کی چکن پخو غوای کی آلو استعمالی کی بریانی پخو غوای کی آلو استعمالی کی ایون کی کم کا تخله پخله مخله غوای کی آلوګان مه می صدا خیر هری هاو دی کی کم اول کم بڑی فائدې دی چا اسپیشلی دا تاسو آلوګان د دې کم جا کدوکش کې جوس جوړ کې کړي کم جوس استعمال کې د سر فیس لپاره اسپیشلی کم چا سکن ډیر ذات مسله دا ډیر ذات مطلب او اویلی دا د لو اویل او چا سکن باندې ډیر ذات انک ندی دا غل او ډیر ذات داغ د بی دی دا غل د دې کم جوس جوړو هغه استعمال سره د دې سره کم اسپیشلی 5 منټ لګې نه پس د تاسو کم چیرې فریش تھی اونر د بل بوله خبر کوم تاسو کم وزن ذاتو لپاره دا ډیر ذات مفید دی او بل ټول امپورټنٹ چا اسپیشلی کم ماس لپاره ماس د جوړیږي وزن بوډی لپاره هغه لپاره ډیر ذات مفید دی دا خو دې وړه غوند ډیر ذات فائدې دي او بل شمه پخله کې کم مثالی استعمالي کی فرست اف ال هغه انټروډوس کوم دې لپاره موږ پکار دی یو کیلو آلوګان پکار دی او ګانش لپاره یو د سلاد پتا یو د بادرنګ یو د چکندر او اسپیشلی د دې بغیر همشه کوشش د دې بغیر هغه ټیسټ هغه فلیور نه جوړیږي هغه د شمع کوکینګ اویل ان بناسپتی جو بوله دل کی بولیاں دا خو شمع سلوګن شو بل د دې کې کوم مثالی استعمالیږي 50 ګرام مونګلا کورن فلور پکار دے ہس پہ ذائقہ مالگا پکار دا ہاف ٹی سپون مونگلا وائٹ پیپر پکار دے دو عدد مونگلا اگے پکار دی ہاف ٹی سپون مونگلا کرسپ چلی پکار السلام علیکم واہ السلام علیکم وعلیکم السلام او زو غو دے جادو تا جادو نگری کی ما جادو کڑے کنا اوکڑے زو خو ریان کر بریشے کس دا اچانک سنگ میں وڑا کڑے غریب وئی دادا لگان دی دا اویل دا اور دل السلام علیکم زڑے ما ویل کرتا ما چرتا ڈریم کے اولاد دا خپل خواب گور ہم تا اچانک چرتا ما بس جادو اول ما خلق ما خپل جادو دا کولا دیکھو پلی لگا پاشا کنا خدا پاک دا جادو نگری کی ما تم لگ زہر لگ دا سنس دوست دا نہ نہ ولی تا ودرګه د مې او ډار کړه د چکم نه خلک ډاری ما دې او ډار کړه زه د اوس ریسی په خیزر کز قانون بیا چیک ان بیلنس په ساتنه ډیره زیاته ضروری ده کتونکو دو دت مونږ لا ګي پکار دي هاف ټی سپون لا کرشلی پکار دا 50 ګرام مونږ لا ماینس پکار دي 50 ګرام مونږ لا کیچپ پکار دي 50 ټوله کومه پټه دغه فلیور اټه جوړي اگر 50 ګرام مونږ لا زیتون پکار دي او نیم سر مونږ لا میدا دا پکار دے دا خود دے انگریڈینٹس سے دا کے دیکھ استعمالی کی خواہ دا دیکھ طریقہ کار دیر آسان سمپل ترکیب بانے جوڑی گی چاہ اس ٹی وی انکر زیادہ کا پینسل آوال دے کم ترکیب زیادہ سار نوٹ کے اور دیر مزدار دے اور دیر زبرس یونک طریقے سے جوڑی گی اول میں بدلوں گا مکسچر وہ جوڑو مکسچر جوڑو لے پارا دا ٹولی مثالے میدا کورن فلور یا بول کے واچوبا اور لاسٹ کا تقریباً 10 to 5 منٹ لاسٹ کو مکس کروبا سنگا مکس سی بے آسان سب سے دے مکسچر تیار سی آخر کے 2 ٹیبل اسپون کا شما کوکنگ آئل ویڈ کو اور تقریباً 25 منٹ بعد چمچ سارا مکس کو سنگا مکس ہی بے آپ آلو گان روالو با اسپن کو ساتھ وقت ڈفرنٹ اسٹائل کے ساتھ سنگا ساتھ گول پکار دے چکور پکار دے سنگا ساتھ رڑ گیا آشان دے کھٹ کے آگے نہ پاس ڈفرنٹ اسٹائل کھٹ بھی آگے نہ پاس بعد وہ ونز وہ سارا آگے نہ پاس مال کے سارا ونز ہے مال کے ساتھ سنگا خا ٹولا امپورٹر خبردار تھا اکثر آلو گان ڈیر زیادہ کھا گئی خواگا آلو گان فرائز لپارا اٹس ناٹ گڈ نہ کھوکھے گا نا آگا فلیور نہ تاسو کسٹم تاسو مارکیٹ تے سے اگر اول ویجیٹیبل کم شو پالا تھا پوچھ سکے مونگلا پیکا آلو پکار دے گا نا اور تاسو نے پخل پیکا آلو بدر کی اسنگا پیکا آلو کھائی اور ٹیسٹ آگے فلیور خس رہا جی اور ذائقہ میرے خیسر جڑے گی دا خو ددے ڈیر زیادہ آگا فائدے دی بل امپورٹنٹ خبر ہوا اگر آئے پاس خبر ہو کم ددے طریقہ سمپل طریقہ اول مکسر جوڑ کو سنگا مکسر جوڑ سی بس آلو گان بوئن سو باپ دیکھے ڈپ بکو بے پاس شمع کوکنگ آئل والو ہوا میڈیم فلیم بانے میں گرم کو کوشش کرتے سنگا جب ساتھ فلیم آئل سب ساتھ گرم ہوئی سنگا آئل گرم سی آگے نہ پس مونگا با دا
تاکہ آلوگان کٹکڑی دا با مکسر کی واچو با اور لاس اللہ کو مکس کو با اور یہ آلو با اچو با اور دم آئل گرم شوی با دیکھے ڈپ بکو اور بس با فرائی گو دیل با 25 منٹس با فلے با دے با شما کو کہ آئل باقی با سنگا تیار چی ریڈی چی اگر بس گارنش بکو پریشی بیا با مگو ڈش آؤٹ بکو جی دا خو بالکل صحیح خبر ہے کیا خو زکی چیزا با یو یو آلو دا سی آخل ہما یو یو دا خو با دیر ٹائم لگی دا سی دیر زیاد پکی واچو با سکا چی بیا پخدونا کی ٹائم لے کے نا ملمانی بل کلا چی کلا خوری دا ما شمان دا خو دا سی شور کئی دا سی شور کئی چی زرکو زرکو نو پکار سی زیاد پکی واچو خوا خیر درسی دا بدایا پچی چینج کنی لگ بڑتا خو زکی تا سی کچی بریک والا زکا چی زرو زانا بریک خرندن بطا بریک خلے مونگا رازول والی کی دمیل پس انشاءاللہ بیتا سارا بزو پریشت ملاوی گو بل مونگ سارا دیر تانا ملمم راگلی آئی سارا خبر مطلب کو بل تا خواہ جمعنو چاہتا مزے مونگ سارا جی گرانو کتن کو یزل بیا تاسو ته بخیر پختونخوا چې پریش هر کلی وای گرانو کتن کو همیشه په شان زخل کوشش کوم چې پروگرام کې نه مې ټالنت مخه تراول ما چې هغه تاسو ته انټروډوس کوم خو موږ نن سوچ کړه زکه چې بیماری ډیر زیات اسلې حالات تاسو په چې مهنګای ډیر زیات اسلا بے روزګاری ډیر زیات اسلا تاسو په چې ملک کې چې کوم عجیب غوند یو سیستم روان دا خلک پریشان دي فرستریشن شکار دي آئے دن چې کوم دا مینټل چې کوم سټریس دا لاسه خلکو چې کوم دا از کار اکسیډنټس ګورما روډ چې کوم اکسیډنټس دي هغه ډیر زیات شي وی دي خلکو ور ټیمپرمنټ چې کوم دا غم ډیر زیات عجیب دا مطلب زیرو ټیمپر دا مطلب خلک اکدم سره هایپر سی اکدم سره غصه سی ځکه چې حالات لگدا سی دی دیٹس وائی نو گرانو کتن کو چکم سرکاری ہاسپٹلز دی یا کو سرکاری سکولونو گوریا چکم سرکاری اداری دی اگر ډیر زیات متاثر دی اغي ریزن سدی اوور برڈن اغي ریزن سدی چې سٹاف اغه سے غریبان بیا دونا نسی خلکو سره سپورٹ کوله او خلک بیا گلے کئ حکومت نا انتظامیہ نا نو دغه چکم دا خلکو او ډاکټرانو والے یا نور ادارو چکم دا خلکو ول یو نو اغه گلے شکوی دی اغه پرابلمز دی اغه ریزن سدی نو دے پارا انن سپیشلی مجھے پروگرام کی دعوت ور کڑے دا دی وقت کس خبرو کما اغا دی وقت ڈائریکٹر ایڈمنسٹریشن پینس عہدے مانیم دی دین علاوہ پبلک ہیلتھ سپیشلسٹ ہم دی گرانو کتن کو مجھے پارا دیر فخر خبر ہے چھ دو خپل مصروف ترین روٹین کے منگ پارا ٹائم رہو بس لے زبا ہر کلے ورتوائی ما ڈاکٹر عزیز بنگش سیب تا اغو تا بخل پروگرام کے ویلکم وائی ما یو جہان منانا با ورتوائی ما چھ اغار آلن امور سر بندن پتا چکم ضروری ٹاپکس تی پا دے مندے ودے منگ سر خبری کئی نو گرانو کتن کو راځي چې هر کله ورته وي السلام علیکم سنگیتا سو ډاکټر صاحب وعلیکم السلام طبیعتونه مزاجونه مخ دي ته ډیره مننه تاسو تاسو دی ټي وی چینل نه راوستلو به مو ته مو کار کول چې مو خپل مسته د خپل زیاتر پمس کې پښتانه راځي بالکل دسه او هغه ساده ویل کوي چې موږ سره غوړو پر موږ کمیونیکیټ شو بالکل بالکل ډیره مننه تاسو تاسو ورډونکو تھینک یو سو مچ تاسو هم یو جهان مننا اور زه خوشاله یم چې موږ پختون دی وخته ډایریکټر ایڈمنسټریشن د پیمز کې نو زه په دې باندې نور هم فخر محسوسوم بیکاز ګرانو کتن کو پیمز هاسپټل کې رائټ ناو ڈاکٹرز کم وچ کم ینگ ڈاکٹرز وی لکھے گی اگر ٹول زیم چیز 100 کی 60% پختانہ دی اور غریبان ٹول ڈیر زیاد ایفرٹس کئی ڈیر محنت کئی اور لگیا دی اور اچھا یقین منو تاسو ڈاکٹر صاحب ماں پتا پیمز چکم ڈاکٹرز دی کہنا پدو من ڈیر ٹرسٹ تھا آئی ڈونٹ نو وائی لکه زه غټ غټ هسپتالو ته نه ځم زه موسي چې ماته لږ غوندې پرابلم وي نو زه هغه ته کال وکړم چېره دغه دغه مسله مې ده نو وایي دغه دغه میډیسن وخوره ټیک به شي او بلیو می زه ټیک شوم مو اصل کې ټیلنټ کمپیوټنس او پیمس کې ډېره زیاته ډېره زیاته ده بالکل بس خلک د وژنې وایډ کې زه لږ د رشوي کراوډ وي او نو زیاتر خلک دا غوړي چې زه چرته بلر شم لکه څنګه مبارک ہے سو سٹوڈیو دے دا ٹائپ ماحول بہت اویلی بڑی بس تا بیدار سڑے نو سٹوڈیو دا وا دس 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 بیمارے یہی بس بات تھا نو بیمارے سر بیدار شر خطرلی ویل صبر کول لکتا حمل کول بالکل بالکل دا ڈاکٹر سری بو پمز ڈاکٹر نو مقابلے ڈاکٹر تا دا بدی یو پرائیویٹ سیکٹر کی نہیں ملی نہ ملا کی بالکل ویل از پمز تا مون نہ پاتی شی
کا سپیشلسٹ دے کا ٹریننگ ڈاکٹر دے کا ہوس جو بلا دے موږ نه سپورت شي پرایویټ سیکٹر ته دي بالکل دا سه خبر دي کی شک نشته بیکاز مکانه نشور ده مله مله دې پینس کنه بیا پرایویټ تر ورشي بالکل صحیح خبر کو خ ڈاکٹر صاحب ما تاسو نه یو امپورټنٹ کوېشن دا دے چې اوس دا ماحولیاتی تبدیلی کو ګورو ویدر چینجز ګورو ملکی حالات ګورو لکه دا خبرو کوم دا مہنگائی والا خلق سيزونه افورد کوله نشي او بل دا موسم دلا سه خلق نن سه باډي زیات بیمار دي نو ز پخپل بیمار زکه زکثر خبر هم نشه کوله چی کې راضی ما تا نو خبر ادا سه دا چې ډاکټر صاحب پیمز باندې هميشه ډیر زیات راشي نو خلق ته ګلې ډیر زیات کی چې پیمز کې مور سره سټاف هغه سه برتاو صحیح نه کوي موږ سره موږ هغه سه دوه صحیح طریقے سره اٹینڈ کین نه موږ ته مطلب موږ خبرې نه اوري او سیریسلی ما پخپل هم کتل دا ډاکټر چې کوم دی هغه به هغه سه او والا سخت غوندې رویه چې تاسو کینو کنه کو کنه بیکاز په خپل هم زوی زړه ډیر زیات کومه نو د دې سر ریزن زی تاسو خوېډمن کې ما شرط تاسو خو بد ټول مسلې روزانه پرتی چې ننداشه وي ننداشه وي ننداشه وي نو خلک وال یو خو ټمپرمنټ زیرو تلاړې برداشت ختم سله تحمل ختم شه سٹارټ کې ماحول چې روډ اکسیډنټس ډیر زیات شو او پیمز څه کوځه کله تلې داسې ایمرجنسی کې سره رواني اکسیډنټ شوه اکسیډنټ شوه دا نو هغه سره بیا خلک چې کوم دي نورم ذات هایپر سی وسې کې لنګ موږ پیشنټ سیریس تا سیریس تا نو دا ټول مسلو مسایل او سیزن چې کوم داسې عوامل دي چې تاسو کنټرول کوونه غواړو کیږي نه ترنا یا گورنمنٹ کا سپورٹ در سره نه کوي یا سٹاف در سره نشتا دا غلط پرابلم کو تاسو زوین چې موږ پلیټ فارم نه پخپل وو بیکاز پرابلم کو تاسو مې کنه صرف عوام پرابلم خو بني پرابلم تاسو نه زیات مو ده جی پمز بیسیکلی جوړ اسلام آباد خلکو ته او بیا د سره ریفرل کیسز ها دا غو ده پاکستان انسټیټیوټ اف میډیکل ساينسز جی څنګه انډین انسټیټیوټ اف میډیکل ساينسز دې دا په نظر جوړو جی جی مطلب چرتا پرځای کې چې مریض بالکل علاج نه کیږي ای ریفر کی پمسا دا او مقصد ها او بیا په اسلام آباد کې نه نم 35 ډیسپنسری بي ایچ یو دي ها چاته په پاتم نه وي ها هغه ډاکټرانو شته هغه سټاف شته ها دا عام کومې د سیزن بیماری ته یادوي تو خیر ده زکام ده خیر ده خدا کو ڈسپنسری سے تسڑے ورشی نو حل کی دیشی دا ورشی ستا دا خپل سیکٹر کی موجود ده ڈاکٹر دیو گو ریکور تا ها مطلب اگر گورنمنٹ لے طرف نے دی مفتی دی دا گورنمنٹ طرف دا ڈسپنسری چی کمی دی آ دا پولی کلینک اسپتال لان دی رازی ڈاکٹران پکی دی آئی ایم بی بی ایس ڈاکٹر پکی وی ایل ایچ پی پکی وی ٹیکنیشن پکی وی ویکسینیشن لگی خو هغه چاته بلکې اسلام آباد اوسېدونکو ته لکه زه زوړ اوسېدونکی یم ماته پته لري یا په دې سیستم کې خو نور زیاده نشته بلکل داسې ده پابندې زموږ د ډی ایچ او څه د ډسټرکټ هیلت آفیسر دا ډېر کار نن سبا کوي ښه لکه دا اکټیویټ کو منسټي هیلت منسټي ډېر زیات کار پرې کوي جی اکټیو شي بلکې تاسو فیل کړی وي پیمز کله که زه اوس ناست یم اول مریض برزی هزارې ډیویژن نه په هزارې ډیویژن کې څونه ټیچنګ هسپتالونه دي او بالکل پندر شپیک میډیکل کالج دي او هر یو سره ټیچنګ هسپتال دی ها بیا اپټ آباد کمپلیکس پشاور نه اپټ آباد او بالکل دنیا خالص تو دي صوبه دي او دا ټیچنګ هسپتالونه دي هغه د بنکوي لوچ ستو کشمیر دي دا دا پیمز ته ولې راځي ډاکټر صاحب نور هڅه کوي چې اوس کړنه دا دا ګړډي ولا سیستم ایزی شو ها کوم دا میټرو دا گرین لائن او بو سره مې مریض ته پوسو کو جګړې کولا ځای نو پای سی یو کی ها ها دا مو سره دا کریټیکل ایریا او ډایګنوستیک مختلف جی جی دا کریټیکل او بالکل مو ته نو مې سر ما ته کوم ځای راغلې دا پښتو کې به پښتو پروګرام دی وزه پندې راغلې راځه بازار ها مې راځه بازار کې بالکل مخ مخ دی چې هسپتال نه او کنه او ولې شاته بس ما په دې ګاډي کې راکېل سم صدر طرفه مطلب شارټ کټ او 20 روپے باندې زره اون کال د مور ټاکسی نه ولې 400 روپے اغسته او مای ګاډ نو څه دا خپل سوچ وکړي چې 400 روپے بس کې 100 روپے بس وکړه پیم سراله ا نو زه کله بدلته راشي بیا غاي 8 لک ټریټمنټ وړي جګړم کوي اقوم د اسلام آباد خلک تیاج ځان یا هډر سایډ سایډ ته ګرځي او
نا او یا لګ ډیره پیسې پیدا کی پرایویټ سیکټر ته دي ها بالکل هریزن دا غوې ساتونه اور کراوډډ شي اوس ته زمون ایمرجنسی ته پدې ساتل شه اوس لګم اوس یو ویزټ وکړه نو بالکل پدې ساتل شه دا د بوتاته اټکې فیصد مریضان د مو اسلام آباد نه وی اچھا واقعی پر ایمرجنسی باندې ہمیشہ رش وی یا بیدی میاوالی وی یا بیدی ڈیجی خان وی یا بیدی دیر لر لر نه خلق راز یا بیدی پنجاب لان دی لکو وی خدایت سوائی دا دور رش تا و دا دور پرابلمز دی وہ سو گئی او تاسو دا سٹاف تے دا می دی سٹوڈیو تا ہائر کرے دے خود ایک یک دم سل کسان نو دی تاسو بے سنگی منج کوئی زو خوصیو کاسی مبلا بلکل دا سدا سو کسان رش نیشے منج کوئی دویم زمونگ لک دا ٹیچنگ کم ادارے دا پرائیویٹ خلاص پہ پرائیویٹ میڈیکل کالج جی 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 وہ کہ زو ڈاکٹر ہیں مت ہونی میں خبر نہیں بکر ہبو دی سوسائٹی خلق ز خلق یہ زیاد پڑھ لے کے خلق آ کار دی مو اشان بی بی ہیوم گو گو جی بالکل بالکل سے دا آو دی میڈیکل کالج جو کہ دا میڈیکل ایتھک زیاد نہ خی نہ خی ایک آ ز پویشی خپل خفکی کوم اکثر مې ډاکټرانو سره باسو به سمې چې فر اکسپ خفام شي یو مریض سره روان دی او پی ڈی کې تا تراو آو یا انټر شو نه جی کیا مستا ہے آو لکه ډیر روډ انداز کې خبر او کی ور سره آ تو اگنیشن دی ورته کوم بس ورته وره یا ایگزیکٹلی آو او بلور دی پیو او تیار دی کو بس ڈیفینیٹلی ا دی ہائی پرکڑے آ مرس پویر شو تو سره پجا گڑی شو صحیح صحیح شو آو بیا بل هر سړی دا سوچ کوي چې دا په دې سرکاري هسپتال کې به هر څه مفت وي آو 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 اوس په دنیا کې واحد پاکستان دی چې بیا هم د هسپتالو چارجز یې نشته آو لکه ټیک شو که ما سره هغه میډیسن نه وي هغه به ما سرکار نشي فورد کوی که ډېر میډیسن موږ سرکار نشي فورد کوی اوس سرجیکل امپلانټس دي او ادمو سرکار نشي افورد کولای ډاکټر صاحب زه په دې باندې خبر زه کوم غوړم چې داسې زونه ما کتلې دي او ما ویل چې تاسو سره په دې خبرې باندې ډسکشن کوم خو رائټ ناو کراچۍ نه یو کال دا کتا اجازه ته زیواله ما بیکاز یحیی اډر خ کالر دا اډر خ خبرې کوي سخت ډېر خې سوالات پتا کوي السلام علیکم یحیی کیسے ہو وعلیکم پخیر پختونخوا آپ کو بھی پخیر پختونخوا میں ہر کلے کہتے ہیں کیسی طبیعت ہے بہت اللہ کا شکر ہے طبیعت کچھ موسمی بخار جیسے ہو رہا ہے جیسے آپ کو چھینکیں آ رہی ہیں مجھے بھی آ رہی ہیں لیکن یہ کہ یہ تو ہے موسم کا ڈاکٹر صاحب کو بہت سلام ہو وعلیکم السلام سب سے پہلے میں یہ بات کہنا چاہوں گا کہ سرکاری ہسپتال بہت ساری سروس دے رہے ہیں ہمارے لوگوں کو ڈیفینیٹلی لیکن پرابلم یہ ہے کہ وہ سرکاری ہسپتال کی تعداد ہمارے کم ہے ٹھیک ہے پریشر بہت ہے ٹھیک ہے اتنا پریشر ہے کہ وہاں ڈاکٹر کے لیے بھی مشکل ہے اور مریضوں کے لیے بھی مشکل ہے میرا جو ان سے سوال یہ نا سرکاری اسپتالوں میں آپ جاتے ہیں لیکن ایکچولی وہاں کی مینجمنٹ جو ہوتی ہے نا وہ ٹیکل صحیح نہیں کرتی اور مریضوں کو صحیح طرح ٹریٹ نہیں کر رہی ہوتی علاج ضرور ہوتا ہے لیکن وہ کیونکہ مریض ابھی آپ نے جیسے بات ابھی کر بھی رہے تھے کہ جو بیہیویئر ہے نا جو لوگوں کا وہ اتنا بہتر نہیں ہوتا کیونکہ مفت علاج کر رہا تھا لوگوں کا بیہیویئر اچھا نہیں ہوتا آن دا کنٹریری میں ایک اور بھی سوال ان سے کرنا چاہوں گا کہ ڈاکٹر صاحب کیونکہ ظاہر ہے ایک سرکاری اسپتال میں بہت پریشر ہوتا ہے جو پریشر میں ڈاکٹر بھی ہوتا ہے تو ڈاکٹر کی سائیکولوجیکل کیا ٹریننگ ہوتی ہے کہ جو ان مریضوں سے اچھا ٹریٹ کر سکے وہ اس پریشر کو بیئر اپ کر سکے یہ بہت امپورٹنٹ سوال ہے دوسرا سوال یہ کہ سرکاری اسپتالوں میں جو دوائیں آتی ہیں وہ کرپشن کی نظر ہو جاتی ہیں وہ باہر بکنے بھی چلے جاتی ہیں تو اس کو آپ کیسے پریونٹ کرتے ہیں کیونکہ مریضوں کو دوائیں اویلیبل نہیں ہوتی جو تو باہر سے خریدنی پڑتی ہیں یہ میرا سوال ہے جی اچھا یحیی ایک سوال جو آپ نے اسٹارٹ میں کیا کہ مطلب برڈن ہو جاتا ہے اور چیز پیشنٹس بھی ناراض ہوتے ہیں ڈاکٹرز بھی تو اس کا تو آنسر ڈاکٹر صاحب نے کلیئر کر کے بتا دیا کہ اگر جیسے پیمس کی ایگزامپل لے رہے ہیں نا کہ رائٹ نا یہ ڈائریکٹر کے عہدے پہ ہیں تو انہوں نے بتایا کہ مطلب یہ اسلام آباد کے لوگ کے لیے تھا بٹ یہ موسٹلی پورے پاکستان سے لوگ آ جاتے ہیں ابھی بھی انہوں نے کہا کہ اگر آپ چیک کریں گے ہمارے ایمرجنسی میں جا کے اور یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں کیونکہ میں خود دیکھتی ہوں تو کہتے ہیں 60% یا 70% جو لوگ ہیں وہ باہر سے آئے ہوتے ہیں تو پھر ہمارا اسٹاف تو ہے وہ صرف یہاں کے لوگ کے لیے جتنا ہم ہائر کر سکتے ہیں جتنا ہمارے اوپر رسپانسبلٹی ہے ہم اتنا ہی کر سکتے ہیں تو پھر اس سے یہ ہوتا ہے کہ ہم بھی اوور برڈن ہو جاتے ہیں اور لوگوں کو بھی مسئلے مسائل ہوتے ہیں بٹ جہاں تک آپ نے بات کی کہ ایتھکس جو ہے انہوں نے خود بھی یہ کہا کہ جو میڈیکل یعنی ایم بی بی ایس کا جب ہو رہا ہوتا ہے تو اس وقت ڈاکٹرس کو تھوڑا سا اخلاقیات اور یہ ایتھکس ان چیزوں پر تھوڑا کام کرنا چاہیے وہ خود بھی اس کو نوٹ کرتے ہیں لیکن جی جی پریشے ایک بات میں پھر بھی کہنا چاہوں گا جی جی جی
सिर्फ इतना कहना चाहूंगा, देखिए मैं आज भी मैं वो बताता हूँ जो हमेशा डॉक्टर को अप्रिशिएट करता है, जो बंदा इस हालात में काम कर रहा है ना पाकिस्तान में, उसके पास बाहर जाने के चांसेस हैं, तो हमें उनको एडमायर करना चाहिए। जी ऐसा ही। थैंक यू सो मच। थैंक यू जी यहिया कॉल करने के लिए, बहुत शुक्रिया और बहुत अच्छे सवाल किया आपने यहिया। यही सवाल मेरे भी थे डॉक्टर साहब से जो मैं करना चाह रही थी। जी डॉक्टर साहब, अगर खबर है द एथिक्स मान दिराला, द डॉक्टर्स बिहेवियर मान दिराला, जो कलर रश डिजाज सी नुपागा मन प्रेशर क्रिएट सी डॉक्टर्स मान दे नुआगा देर अजूबा तरीके से बिहेव की ऐसे दामा कतल है दाइमा पर्सनल एक्सपीरियंस डॉक्टर साहब। यू सीरियस केस रखल और डेर जा सीरियस एक्सीडेंट केस हुआ और अगर पूरा फैमिली जड़ल सारा करना अगर कस सीरियस हुआ और बिलीव मी चकम एमरजेंसी कराल है अगर देखिए वो डॉक्टर नहीं है इसको दिखा दो, ये डॉक्टर नहीं है उसको दिखा दो, लखपलों के डिस्कशन से स्टार्ट कराओ अगर कस चिकम द अगर न कतल है नो जपखपल वालम मल यार अगर कस मरी जी तासु ड्यूटिया ने डिसाइड करो लाइक सी दकम तरीका दा न ब्या दे माता कहे मैडम दाई मुझे कार न दा जप दे वक्त माँ ड्यूटी खत्म शो मल तो को डेर जी बस सड़ है ता ड्यूटी अगर कस तिमर शी ता ड्यूटी खत्म शो न ब्या अगर बल जी नहीं इशारा तो शिदा लग दा मीडिया पर्सन लग गुजारा वर्स रखा हुआ हालांकि वो तो ना पता सो कुमा का कस माँ खबर ना आइडिया वाला का वाला न ब्या दिया गजर जर हाँ बुलाओ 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 नो वाकई दा प्रॉब्लम डॉक्टर्स किश्ता बेशक ओवर बर्डन भाई खुद जिंदगी खुद रहे इंपॉर्टेंट है बिल्कुल अगर की गम खासन पे इमरजेंसी की उस केस रहा हूं जो चत ने रपरे वतम हां जमख बला सम मौत खफब मौत सर व मौत बिल्कुल बिल्कुल जस्प मौत फिर आओ आओ बिल्कुल मुख्तलिफ मसले भाई मसले भाई दा की बार तो पेड़ बेले भी नीरी सर्दरी वो बेले भी जनरल सर्दरी वो बेले भी बेला भी आओ जी आओ जी دلتا بیا دا دی کس را زیگر که گم تو کلا وی تا یہ اس کا کام ہے یہ اس کا کام ہے یہ میرا کام نہیں پا دکی امریس خو گنانگار ندیکن ندا اگزاکی آخو از بند روان دیکن بلکل دا اتکل منیجمنٹ ندی دا کم زر گیم دا میڈیکل اتکس دا رکا میڈیکل اتکس تا تا دا یہ سر گا تا کار دیکن ندی خوزتی سر گویشی تا با مند واحی مخواس یہ ہے نا سر تو ہیومینٹی اگر دا خشان دی کنا جی بالکل دا خونه دی زیما ڈپٹی پورا شعبہ زب بائی بائی لارم ما ٹائم ختم شو بس زم جون در ڈاکٹر پاتی شوی جی ما پا پی خور کی پا خیبر ٹیچنگ اسپتال کی پا خیبر نمی سبق کلے دے ما غاتا می کار کھڑے دے جی یا پا دی پیمس کی می دی ٹریننگ کھڑے دے یا نور اسپتالو کی خو څنګه مریض می پریک دواې بم نشو دا خبره ده ما به زړه خفه کې دوه سره کا څنګه پاتې کې ما کومه کې سر تو ستوګه سره دا میډیکن پروفیشنل ډیر زیات کمرشل شو او بالکل لکه که تاسو شهر کړي په هر شهر کې پرایویټ میډیکل کالج به ته آشه دي او او جی ها خبره ده جی ویل وو سم 0.001% اف دی پاپولیشن یو ډاکټر صاحب دا خبر عبد الله کټ کو لگ صرف بریک خاله بیکاز بار بار بریک والا کیجی دغه دجی نه به کنټینیو کو خا ګرانو کتن کو وخت شوه دی وړي شند می ول دمین واپس را زو بیا بلک پدو خبر ما ده لگ نور هم رڼا چی ډاکټر صاحب چتبل پر صرف او صرف موږ سره اوسه جی گانو کتن کو زری بتا سب خیر پختون خوا چے ہر کلے وے گانو کتن کو سرنگ بریک کو شینو سٹوڈیو کلیر حل چل رہا وان سی لگا شور شرا بس ٹاٹا سے کھوچ کل لائیو راشنو تا خاموشی ما تڑے رکھوان رکھے بیکوز صرف زئی زیما ملمائی او بیا مجھے گپ شپ سلسلے او دا کس لگے چمچے پکی وخی خوزے بالکل تلف مف نور کوما او ڈاکٹر صاحب کتا سو اجازت ہوئی نو خبر ڈسکس کو خود نے کو دا ریسیپی وخت نند ما تا جوڑئی لوڈڈ فرائز نو اگو کے پتہ کم شیئر لوڈ کئی ارتو جوڑے ہی نو زبا لگ دا مالا باشتبا دیتا ہم لگ دا ایتکس دیتا برم دا ایتکس والزر ٹریننگ بار کوما زکا چھے دا مجھا خبر تر سلسلہ دے بے چھر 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 پر سٹارٹ کی دا بی جی ایم ہی کرے شاہتا بیک گراؤنڈ میوزک نو زکی تا راش ازر کا دارا تو ہوا ہے چھے تاول چکم دا فرائز تی اگا کم جی پورے ورس دل بلکل پریشی دن نکم دن زو پکم پخلے کم شما پخلے کی کنا آس آسو مخاما خا سٹارٹ کم دا خبر کرے ما دے کم مکسر دے تولے امپورٹیڈ دا دے تولے مسالے پاکی یو زیمو جمع دے فتی آوا پر سپیشل بول کی واچول میں اور اگر پاس اگیم مات کر لے کی واچول آس تولے امپورٹیڈ دا سر تولے مسالے کا مکس کر اگر پاس مات آخر کی
شما کوکنگ اویل دو چمچ اپا کی میں ایڈ کر اور تقریباً 10 ٹو 5 مردہ مکسر با زو لاسرا اور رو خزم با اور مونگلا پکار دے دا کم مکسر دے دے اصل ٹول دے کم ٹول کم امپورٹنٹ خبر دا پریشے دے کم مکسر دے کنا دے جی مونگ سا اکثر مونگا کوشش کو اکثر مونگ باہر دا لا دکان تے لاڑ شوڑ دا مارکیٹ تے لاڑ شو بل تا برانڈ تے لاڑ شو اب اگے ال دا برانڈ کم فریش جڑی گی مونگا ویلا فریش دیر مزدار زکی تا سنگا غری دے کم فلیور سنگ دے فلیور کم دے دا فلیور ٹول کمال اغه ماته لګي چې خاص مصالې جوړي شي اگزیکټلی په پریشي ستاسو خبر زه بالکل اګری کوم دا اغه مصالې استعمالي کم مونږه کم ټالنت کې کنټینل تل کې اغه اغه زونو اغه مزادي د کی استعمالي کې اغه د لاسه بیا اسپیشلی کم میدا کنټرول ټول لغت کمال کار ټول امپورټډ رول فرایز لا کګل کړه کوندي شي دا ټول اغه کنټرول او میدي کمالي دا میدي سره کنټرول سره دا مکسر جوړيږي او هغه بیا کرسپی بن د کې راځي بیا جی او کم دې کم دې سره کم پریشي خبر کوم دې کم ټایم ډیویژن دا کم ټایم فریم دې تیارو دغه خپل پر تیاری کی دې 35 منټس باندې نور لګي اگر بس بزو ما فیصله ما خمک کړکړ سکرین باندې ښکاری او بل تاسو کم فرایز دې ما کم فرایز کړکړ کړکړی دي ها دا سټایل کې مې کړکړل استاد خپل خپل طریقې کار دې دسا ګولم کړکول شي چکورم کړکول سرکل کم کړکول شي ما کم فرایز کو کټکم ما کم کړکړی دي او زکی چې کوم فرایز کټ کوونه وال چې کوم شیپ ته امدغه شیپ چې کوم تا کټ کړه دا ته ګول کې بیا دا کې ما خبرې کوم ته دا کیمرا ځان پورې ساتي دی رضا کا دوه سیریس ټاپک روان دا ډاکټر سیمو سره موجود دا نو دا سچ ټایم ویسټ کوي دا اوس دا خبر را چې دا ادر شیپ کټ کې دا ادر شیپ کټ کې خدا جان بوج کې وي دا کیمرا په دره شي خپل خبره هو دا خبره دا کنه ډاکټر سیمو خبره کوله دا اخلاقیات والا دا ایتکس والا چې پیشنٹ اکدم تو مطلب راشی نو تو عجیبا گوندے ور سر بیہیو کی نو ڈیفینیٹلی اگا آلریڈی بیمار دا او تو مطلب اخت توجہ م نہ ورکے نو اخو آلریڈی غریب مغزو نم تنگی اپا بلا کر دا سب کل ٹکی گما مایوس شانتی تو دو تلک پکار دا لگ مینی محبت کی ور سر ہو جانگی جی تو تاسو پدی من سب لگیا ہوگا مسلسلہ روانا ور نا زل اکتا سیم تلگا مو یو دا پرائیویٹ سیکٹر اخپل بلکی مو گورنمنٹ سیکٹر کے مداشن کم شو مخکې به په دې میډیکل ایتکس باندې ایون پر ټریننګ د وای سا دی د سپیشلایزیشن یا د ټریننګ د وای سا دی میډیکل ایتکس زه اوس سټیټ آف مایند یم او داسې جوړ شوی دی زه مریض سړی یم او زه ډېر ان پڑھ سړی یم په هیڅ نه پوهېږم بالکل او مو مریض روان دی مړ کېږي یا مړ کېږي یا خراب دی څه دی خام خام نه کوي ونی ما خبره په غوسه کې وزي په کور کې وزي کنه ها بالکل خوین دی ورور یا مور خو به ته معاف کوي کنه دا خو نه په مره کې دی نسی ها ته برداشت کا ا ډیر کا غنه بعد اپ تر کې پوي کا ها ٹھیک شو خو څه دې زمو خلکو کې برداشت ختم شوی دی ختم دا بالکل لکه اوس ما کله کله سوچ کوم ډېر مغه خلک څه پرایویټ سیکټر کې وو پیسې ورکی جی بیا وو په لاین کې ناست وي او په ډېر طریقې باغه ا ډاکټر سره بیجی جناب کې خبرې هم کړي او بیا به خخ خپلې سلیبرټری ته راشي ډېرې پیسې به ته والی او په ډېر طریقې به لاین کې وي زوږی د سرکاري هسپتال دې سي غني له کوس به درته ویني وای تم ته مې لی بیٹھے ہو او با هغه هم څه سلف ریسپیکټ سره ډاکټر کنه او بالکل هغه هم ځان ته څه عزت لري کنه بالکل صحیح خبره ده خاګه مریض دې مړ شو ا دې خدای سره په خدای ته ته ډاکټر او نرس را وسور کې وای بالکل دا دا شون دې څه فاصله را وسته لګي کنه دا ډېر غلط خبره لکه هم دې په خلکو کې هغه کومه ایو راویا په کار دې راګډيرا د مینه دغه په کار وی دا مونږه خاط پښه ډاکټر صاحب چې کوم دا اټینډنس ولا دا رویه ده کنه د خپل پیشن خرابای نو کوي ډاکټر دته لګیا دا تاسو پیشنټ ته ګوري نو ته همو سره خپل کار ته پېدو هغه خپل کار نه کوي نو تاسو پیشنټ الریډي خراب ده نو ته زر کو زر کو د سه د سه لکه دا نه کول پکار او کله او ته اریټیټ کوي ټریګر کوي هغه چې پرشرایز نو ډیفینیټلی نه کوي زه اوس کار لګیا یم او ته بار بار ما ته وځې دغه زه د خوراک ته خوراک کوم جی او ته سمو د شبا کو شبا کو او زه پرېږدم پرېږدم دا انسان نیچر دی جی کنه
او کني پریک دنو کار بدر نه غلط شي کار به غلط پینک بشي پینک شي نو موسی چې بيدا سي خلق مرشي لا خدانه خاصه حادثه وشي هسپتالونو کې داسې مسحاب راشي نو بیا خلق نور هم اگریسیو شي بیا نور هم لاندې سٹارټ شو خیر ډاکټر صاحب دا سلسله خوځه کدي چې دا اوور برډن دا تاسو خبره ده د ریزنس ټول نه غټ دا چې مختلفو شارونو نه مختلفو حصونو مختلفو جانو نه دا پیشنټ راځي نو ظاهري خبر دا پم سټاف چې کوم دا غریبان دورا دې حد پورې زغوتا نشم بلیم کوله چې مې تاسو کې دا پرابلم دا خو ډاکټر صاحب یو بل یو خبره ده کنه ما دا کتلې ده پخپله نن سبا چې کوم دا ډاکټرز حضرات دي نو چې کوم دا سپیشلی اوس دا فرش چې کوم ینګ چې کوم دا ډاکټرز حضرات دي ته دوه لکا دا ویلن غلطه خبره ده خو ما پروګرامز کې ډیر زیات راځي ډیر زیات چې کوم دی خپل ځان سرمینا دا سلف ابسسڈ دی ٹک ٹاکس جوړي ممی ڈیڈی دی نو چې خبره وکړي نو سټایل بسې ما سره کینی زه برائی نه کومه هغه سټایل تاسو ته خبره کومه چې زه تاسو ته خبره کومه چې اکچولی زه سوشل میډیا ته دا ټایم ورک کومه او دا ټایم چې کوم زه خپل پیشنټس ته ورک کومه او زه خپل پرایویټ کلینک کې هم زه جاب کومه ما پرایویټ کلینک هم دا اچھا فوکسڈ خپل پرایویټ کلینک باندې زیات دي بار بار خپل څه کمرشلایز کیږي پرایویټ کلینک مم دا دلته هم تاسو راتلې شي لایک ته خپل بزنس باندې زیات فوکس دی ته ځان باندې زیات فوکس دی چې کوم غریبان تاسو راځي نو هغه ګورګورو کې خو نه راځي کنه هغه غریبان خو حق تا کنه نو دا دی باندې نن سبا چې کوم ینګ ډاکټرز دي دا ما کتلې دي چې ځان باندې ډیر زیات لاسونه وخیندو پیشنټس چک کوي دغه د تاسو سره پرېشر مسنګه برداشت کوي ابدا لارد نن سبا سٹاپ او پیږي دغه سب غفور صاحب یو کال والا ما بس بیا تاسو دې خبره مې غفور دې وخت مو سره په کال باندې السلام علیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو جی غفور صاحب څنګه تاسو بي تونه مزاجونه مخ دي بس تاسو کار دې الله یو جوړ دې تاسو بغیر بختون خوا کې هر کلی درته وایم ډیره مهرباني الله یو خوشاله الله دې کامیاب ساته دڅ کال د ډاکټر صاحب نو معلومات کو زما کورواله د بیمار ده جی جی سر د ادوره کو نه یو باندې د وځه لیکشه ده ها ما په سواد کې منګور هسپتال کې صحیح په خور ته مې وړه په خور نه مې اسلام آباد ته وړه جی اسلام آباد نه کراچۍ ته لاړه کوم هسپتال ته تلای ما ناغورا سره هغه کار کړی دی چې د سرړو د غیر ته مشوره هم نه درکړي دا پرایویټ ډاکټر په ما ته کم ځای میلاو شي اوکې بیا یو دغه کې ایم این سی هسپتال دی په کراچۍ کې ها هغه به چې لاړم ما چې بدې به څونه خرچه راځي به بدې د شپږ نیمو لاکو نه والا نه نیمو لاکو روپو پورې راځي ما بالکل صحیح خبره ده چې لاړم پیسې را نه واغستې 65,000 روپۍ ها جی ای انجیوګرافي ولا وکړه صحیح بیا ماته وی چې مالا 25 لک روپۍ راکې نو زما ستاد علاج وکم 25 لک پنوري راکې 25 لک روپۍ مال لاکې دی علاج والو کی ما زه خو ډیر غریب یم او لول پک په پرایویټ فیکټری کې کار کوم صحیح مجبوری مې ده مجبور یم ا د ستاد هسپتال نه خالص پتا به سره لګرم دا خرچه مې دونه وځي ماته بابا دا جړه کار نه دی خپل به ستان مې رسواوې دی مګ علاج نه کوم ډاکټر ته دا معلومات کوم دا ټوک سټیج دی باندې کورواله علاج پتا سي دی کوي شي چې ماته یو خځه ځکه کم ځای ته لاړم ها بالکل غفور صاحب دا سوال ته ډاکټر صاحب نه پتا کوم چې تاسو سجست کی دا سه کم هاسپټل چې کم تاسو پیشنټ وال علاج کی دیسی کال کوونه پاره یو جهان نه نه خوشاله سي جی ډاکټر صاحب دا ریکوېشن و چې دا سه ماته سه هاسپټل ریکمند کوي یا سه ډاکټر زړه ته ریکمند کوي چې ما دا انګورواله کوم دا لګ علاج کی نو ځکه چې دوه خپل غریب طبقه نه تعلق ساتي نو دی هغه دا چې 25 لک نو شي افورد کولای نو پیمز کې دا څه علاج کیږي د دی والا دا زړه مسته ده ګره زړه دا بالکل دا دوه طریقې دي یو بیت المال دی جی تا کوم ډاکټر څخه کنسلټ کی او هغه دا د سواد ته جی موږ سره د سواد پر زړه سپیشلیست ډاکټر عزیز زما په نوم دی زما هم نام دی ها ها صحیح میا عزیز ها دا دا هغه سره ملاو شي بیا ورته بیت المال ولا هغه جوړ کیدا ټیک شو ریکوست فرام ها هغه بیت المال لا منظور شي او علاج به وشي خ بیت المال ول بیت المال به ما لګنن سبا سیت سعودت کار د پښتون خو ولا ها په اسلام آباد کې موږ په اسلام آباد کې سسپند دي ها مطلب هغه علاج نه کیږي اوس ها سره نه کیږي اوس بل پیمنٹ ولا مسله نه
خو پښتون خو کې کیږي کی پی کې چې دا ستاسو بالکل شتاب دا فیسیلټی شتا په لریډینګ هسپتال کې شتا په حیات آباد میډیکل کمپلیکس کې شتا بزرونو سپیشلستان شتا کا بای پاس اپریشن کیږي هغه شتا او کا وسټنټ لګي هغه شتا نو الګ ډیر هغه مریض ګایډ کول پکار دی دغه دې من کې سم زه پوه شم چې چار دلار نه خود لا او دې دور او ګرځې دلې په دې لګه خلک دور زیات هغه شو سو یو منټ دوه ور کول په یو ول سره د دې نه د سیم کې دی شي د سیم کې دی شي کنه نو تاسو ورته لارو خو ولا کنه چې اول دې دولار شي هغه بیت المال ولا غفام دې جوړ کی نو بیا تاسو کوم ډاکټر عزیز ورته خو ولا تاسو په نوم دغه ا مزه کوم خو زه د سوات ولادت کلیواله ده ښه کلیواله صحیح نو تاسو چې کوم د غفور آی تھنک تاسو به ډاکټر صاحب دا خبر اوریدلی همدا پلیز دغه سیزن فالو کو بیا لازمی کو ذکر چې هغه پیشنټ مړاوله خونو شو کنه علاج خو ضروري شي علاج ضروري شي علاج خو سنت ا ډاکټر صاحب موږ په ډاکټر نه مندل غلی لکه ا خبره به کدبر کو ځکه ټایم سر بیا شارټ جی تاسو خبره ما تاسو کول شي دا سه وزان باندې دي او خپل پرایویټ کلینیک باندې فوکس دي او سر چې خپل دا ګورنمنت چې کوم هاسپټل اکثر دو ټایم پورا کوي چې به ما خو ټایم ختم شه بس زو زم خپل کار ته خبره ما ډیر هدا پر ټیک دي جی بالکل به دې کې ذکر کېږم یو هو زیاتر د تاسو سوي سره د نوې نسل سره او زیاتر کا ځان نه متاثر دي علي کون دي که جنا کیون دي خو بزن باندې لګیا دي رنګ روغن باندې لګیا دي کنه بالکل د سده دم د سره لري کیګم د نړۍ لري کمرشل شپه ا مریض نه کلاینټ ته لاړو او مریض نه کلاینټ جوړ شو کله چې کلاینټ جوړ شو ستاسو سره هغه اٹیچمنت ختم شو او زیاتر دي میجورټي هر کو دا کوشش وی دا سړی مو ته پرایویټ راشي او اوس موږ سره د سرجنانو مشته اوس نیر سرجن دې موږ سره یو دا لږ دی تعریف کوم خو شیخ به تعریف کوي کنه او او ا مزال له څه ته په سپټال کې داخل بیا ته پرایویټ کړ شي دا ډاکټر لارمون نه میږي او سفن نه پیږي کیږي چې دا پرایویټ ور شاو به دې بزته کی ها ستا علاج د سپټال کې کوم ځای زموږه او بالکل بیا باز د سیم شتا سره ته په درې کې باندې سره د تخ وړې ټیم لګي تاریخ به درته ملويږي واو واو ما راشا د شون شتا د دې اډمنستریشن کنټرول کې ځکه نه دي ته لکه امغه ډاکټر سره مو وخت راول دي مغه نه مو کار خستل دي اگزاکټلی او جا ټیک شو کنه جی دی واحد یو حل ده مو په ځین کې په خپل جی کبه دې تر لور کې 400 بیل هسپتال جوړ شي ترامړي کې 400 بیل هسپتال جوړ شي په دې برا کو کې ها د څونه اکسلری انټری نه دي د بهر نه خل زی جی جی دا باغ دا فلټر شي ها سرکار دی کوي شي کنه نه که سرکار یو شاید نه دي پیسې لګي خو یو ورې لګي کنه ها بالکل یو به د خلکو راتک اغه ته شي اغه ته به سہولت شي اور برډن بنئ پمز نه برش کم شي پیسې مو بات کنه نا دوا تا کیو سی ها یو کاروباریون دی اغه سی فوډ کوي شي ها بالکل ها پرایویټ تلور شي فوډ کوي شي اغه امریکای لندن کې می فوډ کوي شي جی یو مو پښان نو کار پښه خلک دي تا نو کار پښه یې نو کار پښه ایم دا ټیپ خلک دي اغه پرایویټ تم نشي دی ها او سدل تم دله رشوي او نو سبق نو اب څه کوي بیا مرکی ده هو نشه نه ټکسو حتا سوشل ډاکټر صاحب ډیر خدا چې بارا کوکیم پکار ده دلتم پکار ده التم پکار چې لګ دا په مزمان ده پريشر او دا رش کم شي ځکه به دا خلک ډاکټرز بلیم کوي نه ډاکټر صاحب بخنه غواړم لګ ټایم شورت ده بریک ټایم ده تاسو جهان نظر تاسو ځل بیا ما پروګرام ته راشو چې دا مسله مسائل مدل نور خبرې مکو ینګ ډاکټرز ورلد ډے نور ایشوز وو هغه خپل ایشوز غریبانو وال چې اوور ټایم دې زیات غریبان لګي سالری ورته نه ملاو کیږي هغه څه مجرد ته نه ملويږي اگزاکټلی دو غریبانو هم ډېر مسلې دا ما ډیسکس کوونه وي خو سټیل ټایم شورت از هم تاسو کا بیا ما پروګرام ترا شو ما پر ودا ډېر د فخر خبره بټ ټانک یو سو مچ تاسو ما پروګرام درالو خوشاله سي او تاسو سره د مو د هیلت یو احساس وو
دا یو احساس ته غواړم لکه دی خلکو دی اسپیټال په منځ کې ګیپ ته ګیپ ته او دا ګیپ ختمول غواړم ځکه په تاسو بیا دعوت درکوم زم تاسو سره پراپر یو سیشن وکم س ډاکټر زم تاسو سره وبولي چې په دې باندې لګ بیا ډیټیل پینل ډیسکشن وکړو چې دې سره بیا نورم خوند کی او دا خلک چې کم خپای ډاکټرانو نه چې اټ لیست دا خفګان ختم شي نو جهانن پروگرام تر تک پر غانو کتن کو وخت باندې وړي شان د میول چې تبل په بالکل مصرف او صرف مونږ سره اوسه جی ګرانو کتونکو سره بیا تاسو ته بخیر پښتونخوا ته پریشې هر کله وای ګرانو کتونکو پروگرام کې امید لرم چې کوم ځا اول سګمنټ و اوبتا سو خښوي اغه ریزن دا هو چې موسلی موږ خلک چې کوم دا ډاکټر طبقه باندې ډیر زیات اوبجیکشن کو یا اغه سره موږ ګلې ډیر ذاتی او اسپیشلی ګورنمنت هاسپټلز نو موږ ډیر زیات دل برداشت آیو سپخپله میما دارنه چې نه ما بیکاز ما پخپله ټرست چې کوم دا زدا سې پرایویټ هاسپټل دی اسلام آباد کې ډیر های فای هاسپټلز دی ډیز او ایم چې انټرنیشنل د لیول وال چې کومه ټریټمنټس کوي او دنیا فیس زم خلی دوا هاسپټل چې کوم دی دا مین دونه موږ ډیر زیات بیډ ایکسپیرینس تا نو ځکه هم خپل پیشنټس خپل فیملی پیشنټس ز التا نه ریکمند کوم ز همیشا پیمز ډاکټرز باندې ټرست کوم چې هغه همیشا علاج هم کوي که ټایم دتا مطلب خپل کاروبار نه کوي اپ پیشنټ ته ګوري خپل پیسې پر پیشنټس نه زبا کوي دین علاوه که خبرو کوم د ایم ایچ والا سی ایم ایچ والا ز التا خپل پیشنټس ریکمند کوم نو دټس وای ما ډاکټر دا خبرې کولې چې تاسو به هم پرابلم زی ځکه چې هغه هایلایت کوم نه هم ضروری ده صرف دا ګلې کوم نه چې بس دغه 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 داسې دي نو دو ته مزه بیا دا وتر کوم اصل چې ټایم شارټ یو ډېر کوېشنز ما مایند کې وزړه کې هغه پات شوې دي ان شاء الله بل سیشن کې بداور سره کوبا او دې باندې بلګ ګورنمنت تم زدا سونه انتظامیه تم دا ریکوست کوم چې برای مهرباني لکه چې کوم دا ډاکټر صاحب ریکمنډیشن کړی دی اسه کوم سجیشن تاسو کړ هغه په دې باندې لیک تاسو هو کې بلګانو کتن کو ما سره شروع کې بل درون ملما دې وخت موجود دا هغه سر به خبر تر سلسله جاری ساتم سوالات ته پته کومه هغه هم چې کوم ایشو باندې کار کوي هغه ډېر زیات موست امپورټنت ایشوز دا بلکې کرنٹ سچویشن ته وګورم دا هغه مسلې ډېر ذات شوی دي خلک ډېر دل برداشت دي ډېر پریشان سپیشلی چې کوم افغانستان نه موجب مهاجرین راغلی وو رائټ نو پاکستان کې ډېر ټایم نه پاتې دي خپل ځوان خپل نسلونه دلته پاتې ستر کړي دي بل خپل کاروبارونه دلته دي او چې کوم دا اکدم دا ډیسیژن راغله چې دوی واپس خپل ملک ته لاړ سین هغه ډېر متاثر دي پریشان هم دي حالانکه ډاکومنټیشن هم ستور سره خو تا ګراتا کې او ویزو کې ورته پرابلم دي نو دې کې هغه ډېر زیات لګیا دا اکټیو دا بیکاز هغه پولیټیکل اکټیویست هم دا او لا هم کوي او دین علاوه ګرانو کتونکو نور هم ماشاءالله ډېر زیات قابل د خبرې وکوم خو لږ زکی پر زکه زمو چې زکی ول اپډیټ هغه ستنه ما پر امپورټنت دی چې زکی زر زر دامه ته وشي آیا د شه دکم لوډډ فرایز دی د کم جی پور رسیدلی دی زکی د لوډډ فرایز کم تا ودی ته دیس اپډیټ تا بیکوز اوف بیا مل متا ورسه ما سره بیا ټایم شورټي درته وشي سور ټایم ده پاته د نور پکې بالکل پریشان نن کم ز پخله کوم شو پخله کې کنه ډیر زبردست یو ډیفرنس سټایل کې بقی همیشه زما کوشش تاسو به بالا نو نو ریسپیان او نو هغه ټوټکی او نو هیلث حوالے سره ډیر زات خبره کول غواړم کوم تاسو بل کوم نن ځا پخله کوم شمه پخله کې هغه لوډډ فرایز دي د به کم ټایم فریم لګي ټوټل کم ټایم ټو ټایم ډیوریشن دي هغه 20 منټس باندې نور لګي هم اولی دا میډیم فلیم باندې فرایز پخې کې ساسو مقامه اول موږ مکسر جوړ کړو مکسر کې فرایز چولیو بیا مې څنګه اویل دم گرم شو شمه کوکینګ اویل دګي ما بادي کې پخې کې ورو او دګي کم دا ټایم کم ډیوریشن دی هغه 20 منټس دي بل ما د بل طرف زده ګارنیش کوم گارنیج اور ڈریسنگ بائی با لش آؤٹ وکم جی ہاں مطلب رائٹ ناؤ کا نور ٹائمز او گورا متا تھا 20 منٹس نور ہم درکار دی چھا ختم کو مل کے نبیا بتا چکم دا لوڈڈ فرائز دیا خبر ریڈی شی ہا جی گارو کتن کو دے فرائز چکم دی فرائی کوی نو مت رگی مسالہ او سزن بعد کے پکی مکس کوی خدا سے خبر دا تک تو خلا فرائز نہ کوی فرائی کوی ہا نا پریش ددی کے گا مسالہ تاسو خبر کر گنا آو مسالے ما سٹارٹ کنا خبر کر دے ٹول امپورٹنٹ ٹول مسالے دے مکسر جڑی گی دا ٹول مسالے ما مکسر کے میدہ کے ہاں مکس کھڑی دی اول مکسر میں جوڑ کو مکسر کے بعد اف فرائز میں کٹ کر تقریبا 25 منٹ دے کے میں ڈپ کر والے دے کم ٹیسٹ کم مسالے فلیور دے کی جسٹس جی اسنگا دے اکثر فرائز کو خپل ٹیسٹ صرف کولگن ہوتا خپل نمکینی کنا ہر سب مال کا مال نمکینی دے کے خپل کم فلیور دے ٹول دے مکسر کے دے دا کم کرسپی بن راضی ڈیر زیادہ کرنچی راضی دا آگ مکسر دا لاس راضی ادر وائز ہونا راضی ہاں
خاجي thank you so much زكي اذا بتاسو بلا اند کی بیار اعظم فلحال تاسو خپل سره باندې فوکس شو ګرانو کتونکو رائټ ناو ما سره موږ ډیر ینګ ډیر ټالنټډ پولیټیکل اکټیویست دین علاوه لا کوي پښتو زبان کې د چکم د پښتو ژبه کې دو لټریچر یعنی پښتو کې مکړه دا ماستر سره کړه دا ګرانو کتونکو پښتون فیډریشن چکم دو سیکریټری هم دی وخته ممبر انساني حقوق کمیشن پاکستان کې هم دو خپل سرویسز ورکوي بل ګرانو کتونکو چکم دا ترانس جنډرز دی د اغوی حقوق لپاره ډیر زیادو افورتس کوي او که زه خبر وکم هغه آرټستان چې کوم افغانستان نه دی راغلی دی او پاکستان کې دی وخته مقیم دی هغه چې کوم دا اوس تا ویزې پروسس لې یا ملک ته واپس تک راته کول ډېر مسئلے مسائل دی هغه تقریبا 500 پورې چې کوم دی آرټستان دی پښتو وال او دا افغانستان چې کوم سره تعلق لري نو هغه ډېر زیات پرابلمز دی رائټ ناو نو هغه باندې دا ډېر زیات کوشش کوي چې ریاکټیو دا هغه چې کوم دا رائټس پاره بل هغه چې کوم دا تک راته کې اسانتیا پاره دو چې کوم دا لیگل اکشن زما غسل دا مطلب دو ډیفرنٹ کیسز هم کړی دي نو ګرانو کتونکو پروگرام کې صداوت ورکوما امین الله خان کونډي صاحب ته راځي چې هر کله ورته وي ستړي مسي ورته وي او لګب شپ وسه لګو السلام علیکم څنګه امین الله کونډي وعلیکم السلام طبیعت ته خدا شکر د تاسو شه یو الحمدلله زه بالکل ټیک ټاک یم ها دار ته وای امین ماشاءالله ډیر ینګ خو ډیر زیات کارونه کوي لګیا ہے فرسٹ اف ال خلق خپل ځان حواله سره ته وای چې دا سوشل اکټیویزم یا پولیټیکل اکټیویست یا ماشاءاللہ ډیر هایلی ایجوکیټډ هم یې لا هم کوي بل چکم دا خلکو حقوق پر ډیر زیات आवाज اوچتوي بل پښتو جبه کا خبرو کو ماسترز ته الریډی کړل نو شعر او شاعری ادب سره د تعلق تا دا دور سیزونه څنګه مینج کوي بس دا خو چې ژوند وی او کار وی مار څ خپل کیږي نو لګایو خپل کام خدمت کو نو خپل هدا کوشش کو چې بس مینج شي نو ورسه کیږي کچھ انسان ورته زلنه شوق ساتي نو ورسه برابرې نو تعلیم سره سره خلک توس لاګ ہے لاګ عام خبره خونه ده بالکل اغه دور ټف شاید زم جما ته خو ټول ټف چې کوم دا لاګ لګي نو ته اغه کوي او سپیشلی د اوس دا افغانستان چې کوم موږ ملک کې مهاجر سپیشلی موږ فنکار چې کوم خلک دیا غریبان ډېر متاثر دي صحیح خبر د خپل ژوند یو حساب ورکړی دا پاکستان کې پاتې شوی دي دا موږ خپل ادب انډستری سره موږ شو بزنس سره غوته تعلق تا نو سپیشلی دو سر خو موږ ته کارو چې لیک نرم نرم بالکل ځکه چې دا الریډي دوه حساس طبقه ده دو همیشه د محبت او مینې خبرې کړي صحیح خبره دو ارچ ته مینا خبره ورې ده دو کلا چا سر زیاتې نه ده کړي نو دو سر خو په کارو چې موږ طریقې سره لک پیښ شوی نو تاسو په دې مدد کار کوي چې لکه په دې مدد خلکو ته اویرنس ورکړي چې واقعي دا څه پرابلم دي څه ستونزې غوته مخې ته راغلي دي چې هغه پریشان نه استي دا دوه کال دو نیم کال وسله چې افغانستان چې کله سکوت وسله طالبان حکومت تل تراله نو دا هنرمندان دل تراغلی دي او کارونه هم نسته پروګرامونه هم بند دي نو بیا دلته افغانستان د خلک اچانک وستل شروع کړل نو موږ مشر د حیات روغانه مفکوره ریسرچ سنټر او ما سینیئر اډوکیټ ته استاد مې دا ممتاز احمد صاحب نو موږ چې نستو میټینګ مو کړه بیا مو دو چې څومره یو ان سی آر سره رجسٹرډ فنکاران دي نو هغه ډاکومنټیشن مو فایل کړل او هغه پر موږ استاد 2900 پیج صرف یو سپریم کورټ اول فیصله راوېسته بیا موږ هاي کورټ چې هغه باندې رټو کړې چې دا کم اس کم یو خو الته یخنی ده چې دا واپس جبل الته حکومت بدل ده نو الته پروګرامونه نسته بیزتی کیږي دو بکی چې الته آی تھنک سو سغه نیوز انکر چې کوم دی پریزنټرز چې کوم دی نیوز والا جنکې هغه باندې پابند ده نو بیا د فنکاران با سنگ خپل فن مظاهره کیا تب بیکوز اف طالبان حکومت او ډیفینیټلی دا شیز نه غره خوخی رائټ بالکل بیا موږ هغه د پرای کوټ چې رټو کړي نو هغه بس بیا یو ګنټ ارګومنت وسلل نو جج مش کیس منزور کړي بیا په بل ورځ پولیس ته حکومت ته ویل چې جواب تاسو جمع کو بیا حکومت جواب جمع نه کړي په بل ورځ بیا تاریخو نو بیا پولیس ته پچاډ ورکړي چې تاسو په فوري تور باندې فنکارانو ته ایس نوایو نو هغه کیس موږ جمع کړي دا نو هغه چې لګایو فنکاران ډیر خوشاله او دا 500-700 فنکاران سره پېښور چي دي صحیح دا کشانته اوس مشته پته ولګي دا چې کراچي چې بمي اسلام کراچي چې کوټه چې ورته مشو کوټه چې مش ملګری ورته کیس کړه دا او مش بیا دلته اسلام آباد چې ملګرو سره خبره کړه دا چې دلته ورته کیسو کې کفنکارانو ته چا مسلې اوس ترانسجنډر هم را پیدا سولغو مرغلی افغانستان نه مالته هم بیزتیانه دا غو کې دي اوس موږ دا غي اول فایل ډاکومنټس تیارو ترانسجنډر بیا باغې دا پاره کې ټول فنکارانو خود فنس لاله موږ دا شوبز خلک واسه طالبان کې د سینه خو خي
داس ترانسجندر غریبانو چکا سوردا نو هغه شو انسان شو کی وشتغړ پریجدی یا مطلب شجو کلیه خو خوشاله ایونت کې دوه ډانس کوي او دا کوي خا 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 نو دی وجه هغه ډیر راغلی دی هغه ملته خطره ورته نو هغه پرم ورل غړو په پېښور های کورټ نه انصاف ورکی چی اچھا نو دا تاسو دا های کورټ له طرف نه جج له طرف نه څه مطلب سافت غوندې یو سيزونه مخه ترازی چې را دا خلک دلته پاته کې دی شي نشي پاته بالکل پولیس ته پچی عدالت اډر کړو چې تاسو به دوه ته نه وایو شاه او بالکل اډر نه به انویسټیګیشن ورنه کو نه به تنګو مطلب کورټ کې یا عدالت کې دو ریکارډ استاو او ریکارډ چې مسله د غټول او خلکو د وېت فیملی وېت فیملی وېت فیملی غټول موږ ډاکومنټ جمع کړی دی کورټ کې شاه دا صحیح خبره ده ابل ورځ یو 200 نور فن کاران نه پیدا سول چې پاتې سلو یو ته بیا کیس تیار کړل ور اچھا نو دا چې ته دونه سيزونه کوي دا دونه کیسونه تیار وي او لګیا یو دا وکیلانو خرچه دا کوټ کچاره خرچه دا چوک مینه دا خو موږ استاد دا خدای دې هغه سره شو کې بس هغه فری اف کاسټ افی سبیل الله بس هغه چې بیخي زه نه نام پار کوم او نه بس دا دوه هغه د مشکام خدمت ته دا وکړو په شریکه صحیح بالکل اځ کوم ترانسجنډر والتا سراوان په هغه دې سه اپډیټ دی مطلب هغه ګورنمنت طرف سوري کورټ له طرف نه سه مطلب هغه دا پر خو به موږ شو کیس تیار ورته په جمع کوو نه نه بالکل نه مونږ نه تیار ورته هغه سره مو میټینګ سلې دا ډاکومنټ دی چې کوم تاسو فنکاران یا دا 500 دی او 200 نور هم دی کې 700 پر تاسو خپل رجسٹرډ خلک دي دا صرف په خبر چي دی یو ان سی آر سره ڈاکومنٹیشن پورا دا بالکل دو سروے جی پاسپورٹ ایون چ دیو چ ڈیرو فنکاران یو این سی آر سر جان رجسٹرڈ کڑے نور مختلف ایمبیسی سر چ مطلب مشت خطرہ دے دا پار دو جان رجسٹرڈ کڑے وِد فیملی صحیح او جی او ڈیرو سروے جی استا نو بیا خو مجھ حکومت داس نہ کی کنا مجھ خدا چکم دا سختی را غلے و دا خو اخ خلق پارا و چکم سر دستاویزات نو او خو بیا پولیس ڈیر فنکاران تنگول پولیس وکړم سوري ټو سي موږ پولیس چې کوم دا یو کوم دا غدا کالی بیړی دی چې خلک به تنګي کیږي پولیس او عوام چې دا غدي مطلب رونه دي او ټول پولیس نه دي چې دا پولیس والا حضرات دي چې دا بیا خلک اسی به څه پیسو پاره یعنی ولسو پولیس یو خلک دي موږ رونه دي نه نه پولیس اولس یو خلک نه نه پولیس شهدا پولیس بل شهدا اولس بل شهدا اولس غریب نه بڼي وباسلې دي خیر نه هو غانو کتن کو زبا امین الله سر نور خبره تر کوم زکه نور هم مسئله مسائل دی وختستا او د ډیر زت بيزي ته په دوه مندي لګیا دا خو وخت شوه دا یو وړي شاند میول چرته بل پلا بالکل مو صرف او صرف مو سره اوسه کتن کو سلی بیدا سب خیر بختون خاصه بری شری هر کله وی گران کتن کو خبر تر سلسله روانه وا ډیر امپورټنت ټاپک ما ڈسکشن روانو اصل سے ما پروگرام چې موسلی ماتا ما چکم جاننے والا خلق دی یا مجمل گری دی یا ما ایون کے کولیگز دی دین ان اور چکم دا فینز یا فرینڈز دی یا سرکل والا سوشل سرکل خلق دی نوغه متا ہمیشہ وای چې پری شری مطلب زدا تعریف هم گنا متا خم لگی خو سم ٹائمز بین نیم خلق دا سے مجھے پشتارا دے ساده گان دیا غوای یار تدا گان پروگرام چې والے نہ لگیا زبر ٹائم یار غانو پروگرام خو مختلف وای کنا نو بیا وای دغه فرمایشی لغه ما دا فرمایش صدا غانه تنر تلګه بیا بتا پروگرام زنه ګور آی واز لایک یار ته ما پروگرام ګورا دغه چې غانه وال موږ ډیوایډ کړي موږ فنکاران رو بولو هغه بیا غانه شانه هم وای مزیدار غون تنگ ته کور غونه پروگرام می خو موسلی موږ کوشش دا می چ خپل خلک چې کوم دا موږ پښتنو مسلې دی یا موږ افغانستان چې کوم دی او ورونو مسلې دی یا چې کوم نور کرنٹ سوچ دی پاغه من خلک زلک اپډیټ کوم زکا خلک ایجوکیټ کونه هم ما کار ز خلکو ته چې کوم د صحیح فیکټس او فیګرز دي چې کوم صحیح صورتحال د خلکو هغه نه هم اپډیټ ساتم نو لګ لایک نوٹ کوم حکم ملزمي بل زکی غریب تاسو لپاره لګیای کتا سو نو زبر زکی نه غانه د تارو مچ دا خبر دا ارمان مو پورا شي خیر نه هو زکی ته بالکل نه ورزما زکی د خپل کار لا کې چې خسر ټایم ډیر شارټ تا لوډډ فرایز کې لا ډیر ټایم د خسر زبر اشما امین الله کندی صاحب په لاغونه خبر د سلسله روانه وا سوشل اکټیویزم سلا پولیټیکل اکټیویزم سلا خلکو امداد سلے خلکو پارا بھاگ دوڑ سلے اگے کی بہ
پخپل هم موږ ته هم ډېرې مسلې که زه ځان خبر وکړم نو زه دغو کاتو چې ډېره زیاته یم نو اول ما ته ما فیملی وایي چې ته څومره ته مدر ټریسا جوړه یې لکه تا څه کار د خلکو مسلو چې ورګډې شي خپل کار کوه یار ته خپل ژوند کې ولې دوره زیات بکیړې دې اخیستلې دي خلکو سره پنګې ما خلا خپل ژوند اسانی سره تېروه نو زه ورته وایم یار که هر سړی دا سوچو کې دا امام مسله دا فلانکي مسله ده نو بیا خو به زندګي بالکل جهنم جوړه شي بیا خو به دا موږ یو بل چې دا انسانیت ختم شي نو ما ته ما فرینډز هم دا وایي چې برای مهرباني ته موږ ته مدر ټریسا مه جوړې شه ته موږ ته مطلب خدای فوجدار مه جوړې شه لکه ډېر ډفرنټ خبرې نو دا خبرې به آی تھنک سو امین الله سرمی چې دا اوس پولیس سره هم پنګې اخلي چې دا افغاني فنکاران دي هغو سره افغانستان چې کوم غریبان راغلي دي نو ډیفینیټلی هغه موږ خلک تنګو نه صرف موږ پولیس خلک بلکې عام عوام ورته یار نکلو یار تو مموږ داسې ده مطلب دوه خپلو کې ډېرې مسلې مسایل هم راځي بل دا چې کوم لګیا د خلکو حقوق پرام آواز اوچتوي نو ته سره به هم ډېرې پرابلمس خو وي نو زه پته کوم چې امین دغداره ته وایي ستا په خپله هم سیزونه خو به ته فیس کوې نو هغه څنګه ټیکل کوې شکر د ما فیملی سپورټ کوي مطلب ما د اکټیویزم چې اته کال اوسلل کما نو فیملی دا نه ته وایي یار ته چې لګیا د خلکو لاندې چې د فشار چولې ده بس موږ ته مسلې جوړه نا ما ته وی چلش گزارا لش پارام دورا تیز مجا نو ما فیملی شکر ده ما رونه ما کور والا چور دی ټول ما سپورټ کوي ما یاران دوستان په هر مسله چې ما سره د ودریږي نو خامخا د سه ما ته شکر دو سپورټ چې مسله نه درغله چې ما فیس کړی او نه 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 پور د سه ثریټن کال نه بي خو سپورټ یا چې دین علاوه چې چا ما دی میسج چې دا تمانه شدا کې سونه خو ته ډیر کیه خو له گزاره کوا ځا اکثر خبره کوم خلک وای چې ما ته خطر ده زه ورته چې په پېښور خار چې زه لګیم اکټیویزم کوم چې ما ته خطر نشته نو چاته نشته نو دا ټول لاس غپ دي خو نه نه پوره شکر ده ما ته اوسه پوره ده نو څه غپ خونه ده ما خو خپل کتل ده بلکې ما خو خلکو سره ډېر تو مې مې شوی دي بلکې ما مند خو خلکو ځکه خبرو کوم ما انیمل رائټس پر ډېر کارونه کړی او بالکل خلکو سره ما دور لنجیر اغلی دي چې زه باقاعده ثاني تم بلل هم ډیفرنٹ اپلیکیشنز په ما ور کړی دي نو بیکاز خلکو پر اواز وجته او بالکل صحیح یو خزه ده محلي کی دنیا خلک تنگي غریب اده زدا بے وعدہ او خلک تنگي چې ته دا سکو دا سکو نو ډیفینیټلی زه خاموشه نه پاتہ کی بالکل نو بیا کار نه کوم چې راز میډیا پرسن یا ما از سکرین پرسن نو زه بیا ورزم شیر نه دا غلطه خبره ده نو بیا دا څه بده په پروپر تا خپل کمی ایو شاعر وای چې نور دې وس نه رسې نو شور جوړ کا نو کو وس مون نه رسې نو شور خو جوړ کو خلک را ټول کو خبره کو بالکل نو زه کچ ظلم خلاف خاموشي هم د ظلم سات ورکوم بالکل هم دا څه ده بالکل په کار سره یو کس خو هایلایټ کوي هو کنه بالکل ها سړی ته نه چې اسه بس خپل ژوند تیر وا خوراک کا کوا بیا ود کې جا بیا جاب ته بیا دا یو روټین ده روټین نه بلک بهر راوځي د خدای مخلوق خدمت ته اومده کوم اوریجنل انسانیت هم ده او مسلمانیت هم ده بالکل نو کده خدای مخلوق خدمت کوي ها خطاب پښتو کلچر یعنی تا پښتو لټریچر کې ماسټر سم کړه ده نو شاعری مې ډېر شوق لري نو یو دا چکم دا مطلب دا سه خلک چکم یا ډېر زیات امن پسند محبت پسندی خلکو سرمینه محبت چکم دا اظهار ډیر زیات کوي یو نو خاموش غون طبيعت والا خلکی خپل دنیا کې پاتې کې دنه والا خلکی نه یو یار بس ٹھیک ہے سب کو سکون سے چل رہا ہے بس شاعری کرنی ہے لکھنا ہے کچھ لکه ته ماشاءالله پختو جب پارا لگیا ہے کافی کوشش هم کوي افورٹس هم کوي اول خلاصه ته مزدار غون خپل فیورټ شعر راته وای غنی خان وای چې زیم پختون زما په سر شمله کا گو تړی پس لمرګه چې مزنه په خاصه وتړی دا مې د پلار نیکه یادګار دی چې ژوندې پاتې شي غازی د قبر ته مې تور او نیزه وتړی چې په ژوندون مې پوره نشو دا ارمان دی زما د انقلاب جنډه زما په جنازه وتړی او غنی خان بل ځکه وای ک غازی شنه مې په قبر وی ولاړې ک غلام مړم راځي تو کې پلاړې ک په خپل وینو نوم لمبېدلې په ما م پلیتوي د جمعات غاړې ک کتره کتره مې فوج د دښمن نه کا مور ته به ما پسې په کم مخ باندې جاړې یا به دا بیننګ مول باغ یادن کړم یا به کم د پښتنو کوسي وی جاړې کمال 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 اچھا یو نو امین تاسو غونډه چکه ماشومان سره زمي لاو شو من کنه چې موږ خپل یوت او چې به تاسو غونډې لکه ادب سره محبت خپل کلچر سره خپل جبه سره او مطلب دا تاسو غونډه سوچ چې خلکو پر بس کوم بلی مزه ډیره خوشاله شوم ځکه چې ډیر داسې ماشومان زه ګورم چې یار کی بونو لک شاپینګ بو کی ته مووی پلان بو کی یار چرته چرس مرس بو سکول کې دا یو روټین ده
عجیب غوندې سوچ تماشمانه ول سپیشلی چې کوم دا یونیورسيټي لیول دی ایگزیکټلی نو کور کې پلار غریب مزدوري کوي ورته لګیا وای پیسې بجن مکی چې بچا تا منځوله خرچه کوم خپل ځم چې خپل ذات مړکړې دا ورته خپل ذریات ورته خبرې چې هغه ماشوم الته اساس کم درچې مبتلا نشي ځکه چې الته خو الیټ کلاس خلک دي نو هغه سره دی ورته موبایل ورته والی بچه دا والا او بیا چې هغه ماشومان بیا ناسي بهر لګیای نه خپل سبق باندې فوکس کوي مزه خو بداو کوم مزه نو بیا زړه راته پدې باندې خپه کیږم چې خپل پلار خپل کلچر خپل کله اخر دوبر سيزونه د ویرشل تزلت دغه وزارنګینیو چې مبتلا سره د نشو دنیا ته لاړې خو دا ډېره غلطه خبره ده زمایم چې دا هر ماشوم چې تا غون سوچ لري نو بلی می ماته ډېره خوشاله کیږي بالکل مهرباني خدای ته فیوچر پلان د سدي فیوچر پلان یو خو هومن رائټس ایډوکیټ او چې خپل پښتون کام خدمت وکړو خپل کیسز بلړاو کې مو جواب بالکل چې کړه ته پراپر ایډوکیټ جوړ سي متا ته مزه مسله ته مو کیس په حل کې چې اوسم وای نو اوس په در تخه مخه دومره سینیئر مستچې فری کیس په کولې سو ومن رائټس وکیلان زه هم چې د خپل پښتنو والی مسلې به حل کوي بیا خامخه فری اف کاست بالکل فری اف کاست ځکه چې بیا خلک چې کله جوړ شي کنه بیا وای یار اب چل نه ته نه سیستم بي ته چلانا ہے نه خرچه بي ته ہوتے ہیں نه دا اوس مه ملګری او مان دي تین ام پی او اف ای ار کټو فری اف کاست ها اغه مه تین ام پی او اورډر ورته کینسل کو په سینیئر مان بس استاد ته چې زه وای هغه مانه انکار نه کوي بس هغه وی چې ټیک ته تا کلاینټ راوسته بس هغه فری اف کاست هغه کیس وته کړ ها نو بیا هغه کیس منچور ایکسپنس وغیرہ لګیا په خپل کوي بالکل ښه زبردست لکه هغه پراپر مطلب دو سره سات ورکي نه کې هغه مشکل وخت کې بیا پریک دی بالکل همداس امین الله اغه سکرین من تاسو ته کاری ما خو چې ورته کوته په خپل م ډیره ورته خوشاله شم چې اغه لوډډ فرایز کوم دی هغه دی وخت ریډی سل او ډیر مطلب ما ته مزیدار غوندې ملګي سي ټیسټي ډیلیشس زم را ته لګي نو زکی لګه راته خو شي دا کم کم سيزونه په واچ ولوس بالکل پریشي جستا سم خام ما سٹارټ کوم خبر ما انس په کې واچول او 50 ګرام کیچپ دې کې بیا په کې واچول او ټول امپورټ کوم د دې کم فلیور جوړې چیز سلایس ګارلیش په هغه می واچول هغه پس څاسو مخه دا اسکرین باندې لګیام دا د یو خپل کم ټیسټ کوم فلیور جوړي هغه مانی ساړه ذات خو خپل کم دا کم فلیور جوړيږي شم پخلي کې دا پخلي کیږي کدی بغیر هغه فلیور همیشه خبر کوم خو نه ځنه ذکر ازم دا څاسو مخه مخ دا مانی سپ کې اچم ورو لګون ته مانی سپ کې واچم دا شانتي بعد د خپل باندې دا اوس هغه مانی واچول هغه پس زبا دا غون ته دا ډریسینګ بچم کیچپ سره ولې کیچپ ماشومان ډیر ذات خوخي او کیچپ خیر هر چا ډیر ذات خوخي جی کیا بات ہے وای جی لکه غاین غا رپورټر چې کوم خپل رپورټ ختم کینه وای جی پریشې نو دیم وای جی نو ګرانه کتن کو امید لرم چې زکی چې کوم ریسی بي دا بتا سو کور کې لازمی ٹرائی کو تاسو ته خلک دې لی بل امین سره چې کوم مجه خبر تر سلسله روانه وا چې کوم ڈسکشن روانو هغه هم تاسو انجوائے کړئ او نن چې کوم اپیسوډ واغه بتا سو خلک دې لی نو ټایم چې کوم د شارټ تا نو امین درته وای چې تلک تلک باندې خپل ملګرو تا ریلیټیوز تا یا چې کوم تاسو ګوري خلک فانز دي تا غو نه کار کوونه غواړي هغه ته سم میسج خپل سینیئرز تا څه خاص یو موږ پلیټ فارم نه میسج ورکوونه غواړي زه تاسو ډېر مننه کوم تاسو د پلیټ فارم چینل چې تاسو نن زه پروګرام چې ملم کړ ټانکیو جی زه ټولو ملګرو تا پښتون ځوانانو ته چې دا یو درخواست وته کوم یو پیغام وته کوم چې هر چرته خپل کام خدمت د کلچر د امن د پاره د خبره کوي او خپل د کلچر دار سمه روي کومګه په هر ملک یو نو خپل کام ځوانانو خدمت د پښتون کام نو دا هم مې روي که په هر ځای کې نو د خلکو غږ سر ودرېږي بس زما به دومره ورکوټه پیغامي ها نو مطلب مینه محبت په غم نه ورکوي چې امن سره جان ساتو کنه سره ما خو له ته ډېر مطلب مزدار غوندې امن محبت ته خوای چې بس جان یا ساتو بس ځان ما میرا خپل کلچر ما میرا چې دا راتله ما خېل نه دوره هایلی کوالیفاید نو سر مزدار خبر خو ورته و کنه اب مې چې هم ته پهلې اکټه مې کیو تنگ کر رہے ہو خبیا زوې ما چې امن وي مینه وي محبت وي رور ولي وي نو د ک شانت په دې امن محبت باندې د دنیا باد ده او ژوند خکولې کنو ژوند خکولې ده نو دا چې مونږ خپل ژوند چې څومره خپل ساتونو دا بخوي موږ پښتنو ته په کار دا چې خپل چې اتحاد کو خپل چې مینه محبت سره موږ پښتانه چې کم ډېر موږ جذباتي میو غوسه نا کم یو لګ نو لګ دا خپل غوسه لګ دا یو نو یو بل سره نفرت ختم کو یو بل سره مینا ملګری چوکره نه خفه درازي کو ژوند څه پته لګ بالکل نو په کار دا اتحاد کو خپل خلکو پر आवाज مچت کو بیا چې خپل چې مینه محبت خپل چې متفق نو خلک بنه یاري نو موږ ته بمغه موږ حقوق چې کوم
او تلفی کیجی اغبم نه کیجی نو تھینک یو سو مچ پروگرام تر تک پر خوشحال اوسه تھینک یو سو مچ زکی دوری مزدار ریسیپی پر گرانو کتن کو تھینک یو سو مچ شما کوکنگ اول اینڈ بناسپتی چمون سره مرستا کړی دا گرانو کتن کو تاسو کې جهان منانه ان شاء الله سبب تاسو سره بیا ملاقات کیجی نوی اپیسوډ چه نوی ملمنو سره نوی ریسیپی سره نوی ټاپک سره سبب پر ماتا ما پورا ټیم دې وخت راکو اجازه الله حافظ پاکستان زندہ باد